په دې لیسن کې مونږ تاسو په ټایپ ټول باندې کار کوو چې ټایپ ټول څه شی ده او څنګه هغې نه مونږ خپل ویډیو کې استفاده کولی شو. افیکټیولی ټایپ ټول خلک ډېر زیات استفاده کوي خو اکثر خلک داسې طریقې سره استفاده کوي چې دې په ځای چې ویډیو ښه ښکاره شي هغه نور هم خرابېږي او د هغه کوالټي منځ نه ځي. نو راځئ زه خپل کمپیوټر سکرین ته ویډیو ما اوپن کړې ده. دغلته ګورئ تاسو سره ټایپ ټول شته ده چې شارټکټ یې څه شی ده ټي. دې طریقې نه هم چې تاسو کلیک پې وکئ نو سکرین باندې چې کله کوم ځای کې چې تاسو ټکسټ غواړئ هلته به کلیک کوئ نو اوس تاسو کولی شئ چې خپل ټکسټ ولیکئ. زه مثلا لیکمه چې فورسټ ما ولیکو. فورسټ نه بعد دې کې زه اوس ایډیټنګ څنګه کولی شم سنټر ته کومه ټکسټ فونټ چینج کومه کلر چینج کومه ټول هر څه تاسو په افیکټ کنټرولز کې کولی شئ. چې کله تاسو ټکسټ ولیکو موو ټول به سلیکټ کړئ. نو اوس راځم دا ګورئ ما ټکسټ فورسټ دې ځای کې زه کولی شم چې د ده فونټ چینج کړم چې فونټ یې زه غواړم روباټو اوسي سرف یا بل څه اوسي نو کولی شم چې هر فونټ چې زه انتخاب کړم خصوصا هغه فونټس چې ما کمپیوټر کې انسټال وي نو دې ځای کې زه چینج کولی شم. زه لیکم روباټو فونټ ما چینج کو. نیکسٹ چې کوم دا فونټ کې چې کوم نور اټریبیوټس دي کولی شي چې تین کوي میډیم اوسي بلیک اوسي بولډ اوسي ایټالیک اوسي هر یو کولی شي چې دې ځین تاسو انتخاب کوئ. څنګه ورسره سایز د فونټ سایز کولی شي چې تاسو دې ځای نه هم د فونټ سایز زیات او یا کم کوئ او کولی شي چې دا بار هم ډرای کړئ نو هغه فونټ سایز زیاتیږي او کمیږي. نو اوس ما ټکسټ ته چې وګورئ الاین ټو لیفټ ده نو دې ځای نه کولی شم الاین ټو سنټر کړم الاین ټو رایټ کم نو هغه چې زه لیکل هم کوم به رایټ طرف ته ځي سنټر کې چې کله اوسي نو زه که لیکل وکړم نو هغه به سنټر نه دواړه طرف ته موو کیږي. الاینمنټ کې مونږ کار وکړو. اوس راځو ګوره بولډنس تاسو نور هم زیاتولی شئ چې دې آپشن باندې کلیک کړئ نو هغه بولډنس که کم وي تاسو دپاره کولی شئ دې ځای نه هم د هغه بولډنس زیات کړئ. مونږ سره دوه رقمه کیپیټل دي. یو دا ده چې کوم کیپیټل لیټر سایز چې کوم ده د هغې په سایز ټول کیپیټل کړئ او یو موږ سره لوور کیپیټل سایز چې کوم ده هغه په حساب ټول کیپیټل کړئ. پاور لرو مونږ سوپر سکرپټ او سب سکرپټ. سوپر سکرپټ څه کار کوي مونږ که چیرې انتخاب کو لاست 3 لیټرز سوپر سکرپټ باندې چې زه کلیک کړم هغه 3 لیټر ټول شی کوي سوپر سکرپټ په شکل باندې لیکئ لکه مونږ H2O لیکو یا H2O وبخښئ پاور کې هغه سب سکرپټ کې راځي چې سب سکرپټ باندې کلیک کوو 2 په دې شکل باندې راځي. مثلا زه لیکم H2O او به 2 به زه انتخاب کوم او سب سکرپټ باندې کلیک کوم او به ماته فورمولا شیپ کې ښیي او که چیرې زه پاور لیکم نو 2 پاور 2 دوه به انتخاب کوم سیکنډ ون او سوپر سکرپټ باندې به کلیک کوم هغه ماته په توان شکل باندې ښیي. تاسو کولی شئ چې دې ځای نه هم چې کله پاور یا سوپر سکرپټ سب سکرپټ سیټ کو نو کولی شئ چې د دې پوزیشن یا زیات غواړئ یا کم غواړئ دې ځای نه سیټ کړئ. تاسو کله که چیرې تاسو سره دوه لاین اوسي د دوه لاین مینځ کې چې څومره فاصله ده دې ځای تاسو کولی شئ چې هغه فاصله زیاته یا کمه کوي او ټکسټ ماینز کې چې څونه فاصله ده کولی شي چې دې ځای نه هغه زیات او یا کم کوي. دا ډېر مهم پوینټس دي په ټایپ ټول کې. نور هم شته دي سورس ټیکسټ ته کار کوي. سورس ټیک موږ سره انیمیشنز کې ټول استفاده کیږي او راځو بعد کې فل ته. فل موږ سره څه کار کوي فل د دې ټیکسټ کلر چینج کوي. که زه ټول ټیکسټ مې انتخاب کړی فل باندې ډبل کلیک کوم نو کولی شم چې دې ځای نه د خپل ټیکسټ کلر چینج کوم او که صرف یو برخه د ټیکسټ غواړئ چې کلر یې چینج کوي نو هماغه کوم ټیکسټ یا کوم لیټرز چې تاسو غواړئ نو هغه به انتخاب کوئ کلرز ته به راشئ نو هغې کې به دا کلر تاسو چینج کوئ.
ګورئ چې نور ټول وایټ دي صرف هنټر کې UNTE چې کوم ده هغه په ګرین کلر کې هنټر موږ سره لاندې غټ ښکاري فورسټ وړکی ښکاري زه کولی شم چې فورسټ انتخاب کړم دې ځای نه د هغه سایز زیات یا کم کړم مخکې که تاسو خیال وي چې د ځای نه موږ سایز کله زیاته او کم او ټول ټکسټ غټېدو وړکی کېدو اوس چې زه کم ټکسټ هم سلیکټ کوم که هغه لیټر اوسي یا ورډ اوسي صرف د همغه سایز ماته زیاتی او کمی پوزیشنز د ټکسټ پوزیشن زه کوم ځای کې غواړم دی فریم سکیل آیا زیات غټ غواړي یا وړکی غواړي دا فریم چې کوم ده سیف مارجن ورته وایي دې ځای نه چې رایټ کلیک کوئ په سکرین باندې تاسو دې ځای دا کولی شئ چې آف یا آن کوئ آن په دې د خاطر ښه ده چې فوکس پوینټ تاسو د فریم چې ده دومره ده کولی شئ چې دې ځای نه خپل فریم فوکس سیټ کړئ چې دا ټکسټ تاسو فوکس نه ونوځي اکثر خلک دې ځای کې راوړي نو دا ښه سپاټ نه ده فوکس نه وځي اکثر بعضې موبایل کې یا کمپیوټر کې یا تلویزیون کې سیف مارجن چې کوم دی خو اوسي هغه بیخي کټ کېږي ولې چې د هغوی فریمز او نور ریزولوشنز فرق کوي نو چې څومره تاسو سیف مارجن کې دننه اوسي هغونه دا سیف راځي په ویډیوز کې په سکرینز کې روټیشنز تاسو څومره دا روټیټ کول غواړئ یونیفارم سکیل څه کار کوي دا کله چې آن وي نو دا چې تاسو کله سکیل کوئ هاریزانټلی ورټیکلی دواړه سکیل کې که دا چیرې آف کومږه نو ګوره ماته هاریزانټلی ورټیکلی سکیل شو هاریزانټلی پاتې شو نو زه هاریزانټلی هم کولی شم چې سکیل کړم او ورټیکلی جدا جدا او که چیرې ما سره دا آن وي نو دا کله چې سکیلینګ کوم دواړه یو ځای سکیل کېږي اینکر پوینټ دې ته اینکر پوینټ وایي دا څه فایده کوي کله چې تاسو روټیشنز کوئ نو هماغه اینکر پوینټ په حساب روټیشنز کوي ګوره هغه ځای په ځای ولاړ ده نور خپل ټکسټ روټیټ کېږي که اینکر پوینټ زه پوزیشن یې چینج کړم نو اوس چې زه روټیشن کوم ګوره هغه اینکر پوینټ چې کوم ځای کې ده ټکسټ ما لیفټ کارنر نه روټیټ کېږي نو دې پوزیشن تاسو هر خواته وړلی شئ دې ځای نه بعضې وخت تاسو په کار وي سکیلینګ کې انیمیشنز کې نو کولی شئ چې دې ځای تاسو هغه سیټ کړئ بل موږ سره اپیسټي ده چې زه دا غواړم څومره اپیسټي وي فل ښکاره شي یا نه ماته شایډو غوندې ډیم ښکاره شي خلاص بعضې واټر مارک په شکل باندې یا بعضې وخت موږ ته ویډیو صحیح نه ښکاري نو موږ د دې اپیسټي راکمو دا و د موږ ټایپ ټول چې څنګه کولی شو موږ ټایپ ټول استفاده کړو او څه اټریبیوټس یې پکې